دا باید هم په یاد وساتو چې ټکس ورکول نه یوازې قانوني مسؤلیت دی بلکې دا د ټولنې د پرمختګ لپاره یو ډیر مهم ګام دی. ټکس هغه پیسې دي چې خلک یې د حکومت لپاره ورکوي تر څو له هغې لارې عام خدمات برابر شي لکه ښوونځي، روغتونونه، عامه سړکونه، پولیس، اوروژونکي او نور دولتي خدمات. اوس نو دا سوال پیدا کیږي چې څنګه راپور ورکړو. د دې لپاره څو حل لارې شته دي. یو دا چې تاسو له مسلکي کسانو سره لیدنه وکړئ، هغوی به ستاسو ټول اسناد واخلي او ټکس به درته برابر کړي. دویم دا چې ځینې دفترونه یا ادارې دا کار وړیا کوي، خصوصا د هغه کسانو لپاره چې عاید یې کم وي. سلامونه ګرانو دوستانو، هیله ده چې روغ جوړ، خوشحاله او صحتمند اوسئ. درنو دوستانو، یوه ډیره مهمه موضوع ده، نو هیله مند یم تر پایه را سره ملتیا وکړئ او خپرونه را سره تر پایه وګورئ چې دغه موضوع کې که چېرته په دغه برخه کې تاسې ستونزه لرئ نو شاید چې په دغه معلوماتو کې ستاسې ستونزې حل شي او تاسې ترې یو څه ګټه واخلئ. ګرانو دوستانو، د ټکس راپور ورکول او د ټکس بیرته اخیستل دا چې دلته اکثره خلک د کال اخر کې دې ته په تمه اوسي چې څنګه وکولی شو چې هغه ټکس چې موږ ورکړی دی هغه بیرته ترلاسه کړو او څنګه کولی شو چې خپله ټکس فایل کړو. نو په دغه اړه باندې د سره یو څه معلومات شریکومه. هیله مند یم چې تر پایه را سره اوسئ. نو درنو دوستانو، نن به د سره په دې موضوع باندې خبرې کوو چې دا ټکس دی څه شی، څوک یې ورکولی شي او څنګه پیسې بیرته اخیستل کیږي. دا موضوع ډیره مهمه ده، خصوصا د هغه کسانو لپاره چې نوي راغلي دي او یا دې سیسټم سره بلد نه دي. نو راځئ دوستانو چې پوره وضاحت وګورو. ټکس هغه پیسې دي چې خلک یې د حکومت لپاره ورکوي تر څو له هغې لارې عام خدمات برابر شي لکه ښوونځي، روغتونونه، عامه سړکونه، پولیس، اوروژونکي او نور دولتي خدمات. نو کله چې څوک کار کوي له تنخوا څخه یې یو څه اندازه پیسې د ټکس په نوم پرې کیږي. بیا نو وروسته هر کال خلک د خپلو عایداتو یا هم د معاشونو راپور ورکوي. دا کار د کال په پای کې یا د نوي کال په لومړۍ میاشت کې ترسره کیږي. د ټکس راپور ورکولو معنا دا ده چې تاسو حکومت ته وایئ چې ما دومره عاید درلوده، دومره مې ټکس ورکړی دی او دا یې اسناد دي. که ستاسو څخه زیات ټکس اخیستل شوی وي نو تاسې حق لرئ چې هغه بیرته ترلاسه کړئ. دوستانو، ځینې وختونه خلک د خپلو اولادونو کم عاید او یا هم د نورو شرایطو له مخې له اضافي مرستې یا انعام څخه هم برخمن کیږي. همداراز که تاسو لږ ټکس ورکړی وي او باید زیات مو ورکړی وی نو حکومت له تاسو څخه غوښتنه کوي چې پاتې ټکس یې ورکړئ، خو زیاتره خلک ټکس بیرته ترلاسه کوي. اوس نو راځئ چې ووایو چې څوک باید ټکس راپور ورکړي. که تاسو یو عادي کار کوئ، حتی که د ساعت لپاره وي یا موقتي وي، نو امکان لري چې له تاسو څخه ټکس اخیستل شوی وي. نو تاسو ته پکار ده چې خپل ټکس راپور ورکړئ. که ستاسو عاید له یوې ځانګړي حد پورې وي، تاسې مکلف یاست چې راپور ورکړئ. اوس نو دا سوال پیدا کیږي چې څنګه راپور ورکړو. د دې لپاره څو حل لارې شته دي. یو دا چې تاسو له مسلکي کسانو سره لیدنه وکړئ، هغوی به ستاسو ټول اسناد واخلي او ټکس به درته برابر کړي. دویم دا چې ځینې دفترونه یا ادارې دا کار وړیا کوي، خصوصا د هغه کسانو لپاره چې عاید یې کم وي. دریمه لاره دا ده چې که تاسو یو څه پوهه لرئ نو خپله راپور په خپله هم برابرولی شئ، خو پوره احتیاط ته اړتیا ده. بله خبره دا ده چې د ټکس بیرته ترلاسه کول معمولا له 2 اونیو نه تر 1 میاشتې پورې وخت نیسي. خو که معلومات ناسم وي یا کاغذونه نیمګړي شي نو دا وخت زیاتېدلی هم شي. ځینې خلک د خپل ټکس لپاره چک اخلي، خو که بانکي حساب ولري نو دا پیسې مستقیما ستاسو حساب ته داخلیدلی شي. یوه مهمه مشوره دا ده دوستانو چې کله مو راپور برابر کړ نو کاپي وساتئ، ځکه ښایي بله ورځ ورته اړتیا پیدا شي. همداراز هڅه وکړئ چې ټول معلومات سم او رښتینې ولیکئ، ځکه که څه غلطي وي نو وروسته ستونزې پیدا کیږي. دا باید هم په یاد وساتو چې ټکس ورکول نه یوازې قانوني مسؤلیت دی بلکې دا د ټولنې د پرمختګ لپاره یو ډیر مهم ګام دی. نو که تاسې یا ستاسې خپلوان له دې سیسټم سره بلد نه وي
له باوري او صادقو کسانو څخه مرسته وغواړئ. خلاصه دا چې ټیکس ورکول او راپور برابرول ډیر مهم دي او که پاملرنه وشي نو له دې لارې انسان قانوني ژوند کولی شي او اضافي ګټې هم ترلاسه کولی شي. نو هیله لرم چې دغه معلومات مو ګټور ګڼلي وي. درنو دوستانو، تل هڅه وکړئ کله چې تاسې خپل ټیکس فایل کوئ نو صادقه اوسئ او هغه معلومات چې یا هغه کارونه چې تاسې د هغې په بدل کې پیسې ترلاسه کړي دي، که چیرته مو د یو وظیفې ترڅنګ شخصي کار کړی وي نو د هغې راپور هم ورکئ. که چیرته مو د وظیفې ترڅنګ په ځینو اپونو کې کار کړی وي چې هغه بیا خپله اندازه لري چې هغه اندازې نه که زیات کار شوی وي نو هم تاسې مجبوره ستئ چې د هغې راپور ورکئ. که تاسې په امازون کې کار کوئ، که تاسې په دورداش کې کار کوئ، که تاسې په لیفټ کې کار کوئ، که تاسې په اوبر کې کار کوئ، یعنې هر هغه اضافي عاید چې تاسې ترلاسه کوئ تاسې باید د هغې راپور د کال په اخر کې ورکئ او هغه ټیکسونه چې تاسو نه دي اخیستل شوي نو هغه باید له تاسو څخه واخیستل شي. نو د هغې راپور باید تاسې د کال په اخر کې چمتو کړئ او ورې کړئ. تل هڅه وکړئ چې په دغه برخه کې صادقه اوسئ او په دغه برخه کې غلطي ونه کړئ، نیمګړتیا په دې خپل ټیکس فایل کولو کې پرېنږدئ، ځکه چې دا بیا وروسته تاسې ته مشکلات جوړولی شي. هم مو هغه د ټیکس پیسې چې تاسو ته بیرته درکول کېږي هغه ځنډنی کېږي او هم به مو کارونه شاته پاتې کېږي. نو تل هڅه وکړئ چې خپل ټیکس په منظم ډول، اول خو دا هڅه وکړئ چې په داسې چا باندې خپل ټیکس فایل کړئ چې هغه په دغه برخه کې پوره تجربه ولري، او که چیرته یې په خپله هم فایل کوئ نو باید ډېر محتاط اوسئ او ډېر په احتیاط سره ټیکس فایل کړئ. نو درنو لیدونکو، هیله لرم چې خپرونه مو خوښه شوې وي او یو څه معلومات مو ترې اخیستي وي. تر بیا چې د بلې خپرونې سره درته حاضرېږم اجازت غواړم. د الله په امان.